ما شاء الله الحمد لله قبل ميدان الحمد لله مكمل ما شاء الله الحمد لله هجمولي صاحب ده مجاهدين نص پیغام لري مجاهدين کوم پیغام داري چې ټکان مخه وي تیاری ماري د څه خراب نه زیاده ګر د مسلمانان تیاری چې الله پاک غار ختم کړي الحمدلله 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 دا جمع مبارک مو سيادت ده حکمت مو سيادت آمد کردن، ثبات کردن و تانستن به توان خود، به نیرومندی خود، به توکل به الله جل جلاله امروز استقلال کشور را